बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हमारा बायोलॉजी क्लास 12 बायोलॉजी दा पति को मंगे द ग्लैंड्स के बारे में शुरू कर ली। थायराइड ग्लैंड मंगे वेलो पर थायराइड ग्लैंड पर से यो बल ग्लैंड है कि आगे तो वेले की गी पैरा थायराइड ग्लैंड वाज द पैरा थायराइड ग्लैंड चीज है मंगे रे जी नमक के थायराइड ग्लैंड वेले मंगे वे जी थायराइड ग्लैंड चीज है द ट्रेकियन ला पासा द वोकल कार्ड ना लांदी जी रे आ मौजूद जी कबरस का मंगे दसी उतरी गु न बिल्कुल दल दे की द थायराइड ग्लैंड शा था دل دے منگا سیکو دا زوم سر دل دے کی تائرہ گلین یا خوش دل دے گرہ منگا شاہ تے سیکو نو دل دے کی زوم سر پیرا تائرہ گلین جی دے سلور زی جی دے آغا زوم سر موجود دے نو دل دے منگا پیرا تائرہ گلین ہوئی تائرہ گلین دے چکل منگا تائرہ گلین شاہ تے سیکو نو پیرا تائرہ گلین جی دے نا آغا دل دے کی سلور زی جی دے آغا موجود دے تائرہ گلین کی وہ ہرمون منگا ویلو آغا دا منگا کیلسی ٹونین چی دے آغا دا منگا وائیو منگا دا ویلو چی آغا پا بلڈ کی کیلشیم لیول چی دے آغا کمائی یعنی دے وینی نا کیلشیم راوالی او ہڈو کو طرف تا چی دے ولی گی وز دا دیکھ اولٹا زمون سر یو بل گلین دے چی آغا دا منگا پیرا تائرہ گلین وائیو دے دا چل کئی چی دا پا بلڈ کی چی کم کیلشیم لیولی آغا سیوا کئی وز زمون سر دا قصہ سر دے خواسے گئی وس پرس کا زمون سرا پا بلڈ کی کیلشم آئین چی دے آغا زمون سرا سیوا دے وس زمون سرا پا بلڈ کی چی کم کیلشم آئین لے وچ زمون سر دے ناغا 100 ایم جی پر ایم ایل لے یعنی یو ملی لیٹر کی زمون سرا 100 ملی گرام کیلشم چی دے آغا زمون سرا موجود دی وس پرس کا زمون سرا دا کیلشم چی دے پا نارمل مقدار کے موجود دے نو زمون کا پا جسم کے دیر کارون دا سی دی جی آغا وہ نارمل طریقہ بانی کی گی او مونگ با دا دیر بیماریان نو چی دے مونگا بچ کی گو چی کلا زمون سرا بلڈ کیلشم لیول چی دے اگر کلا پال شی نو زمون سرا پیرا تائرائیڈ گلینڈ چی دے کم چی دے تائرائیڈ گلینڈ شاید موجود دے اگر بدا کم والی چی دے سنس کی نو دا پیرا تائرائیڈ گلینڈ دا چلو کی چی دے و ہرمون ریلیز کی اگر تا پیرا تارمون مائی نو دا پیرا تارمون چی زمون سر کم دے دا یو ہرمون دے چی دا پیرا تائرائیڈ گلینڈ ریلیز کی گی دے با کیلشم لیول پا دریو ترقو بانے چی دے چوتا ہی یعنی پا بلڈ کی با کیلشم لیول پا دریو ترقو بانے سیوا گئی اول طریقہ دادا چی پا بون کے زمون سرا آسٹیو کلاس کم سیلز دی دل با انٹرکشن کی دے با بون بریک ڈاؤن شروع کی ہڈو کی چیزیں نم آتے ہیں خوچی پا ہڈو کی کم سیلو نہیں داگے بریک ڈاؤن چیزیں آبا زمون سرا شروع کی نو داگے نبا کھل شم چیزیں آگا کوزی دا یہ طریقہ شوا بل با زمون سر دا چل او کی چی کلا زمون سرا بلڈ پلٹر کی گی او دا بلڈ پلٹریشن پا دوران کی دا بلڈ ورسی کڈنی تھا نو کڈلی بدا انسٹرکشن ور کی چی زمون سر کیلشم چی دے دا ونیسا پا کیلشم مانی تو پریشر راولا کیلشم چی دے اگر ری ابزرب کا کیلشم چی دے نبو ہوگی زکا چی کیلشم چی دے اگر دا یورینیشن پا دوران کی دے کنڈی چی دے اوزی زکا چی کنڈی زمون سر یورین جوڑے یورین اوبازی یورینیشن پا دوران کی دا اوزی نو دے پیرا ترمون بدا چی لوگی چی دے کنڈی تا با اوہے چی تو دا کیلشم چی دے ونباسی دل با دمکی ورگی نو دے بدا چی لوگی چی دا کیلشم چی دے دا ری ابزرب کی بل دا چلو کی چکل زمون سر عادل تا کی پوٹ زمون سر ورسی نو با انٹسٹائن کی دا چلو شی بل دا زمون سر دا کنی چی زمون سر دے دا ویٹامین ڈی میں ایکٹیویٹ کئی نو ویٹامین ڈی چکل ایکٹیویٹ کئی نو ویٹامین ڈی دا کار دل تا کی پا انٹسٹائن کی دے انٹسٹائن کی سنگ دے دا ویٹامین ڈی دل تا کی پا انٹسٹائن کی دا کار او کی چی زمون سر کم کیلشم چی دے اگر تو کیلشم چی دے ناغا بونی سی اگر زمون سر اوباسی نو زمون سره بلډ چې کله ملاوي کی خوراک چې کله زمون سره بلډ کې ملاوي کی هغه زمون سره انټسټاین کې ملاوي کی نو په انټسټاین کې وټامین ډي چې کله زمون سره انکریز شي نو دا وټامین ډي دا چې لوګي چې دا زمون سره د کلشم بهر وته ته چینه نه پریږي چې کله بهر وته ته نه پریږي نو زمون سره سي جوړ شي د انټسټاین نه بعد خوراک چې د بلډ سره ملاوي کی نو باقي زمون سره دا چې وشي چې زمون سره بلډ کې کلشم لیول چې د سیوا شي ګوري چې کله بلډ کیلشیم لیول زوم سره سیوا شو نارمل لیول زوم سره دونه دی چې کله دین نارمل لیول نه کم شي نو پیرا تایرایډ گلاند چې دا کمواله چې سنس کی نو پیرا تایرایډ گلاند دا کارګه چې دا کیلشیم لیول چې دا په دریو طریقو باندې چې هغه سیوا کوي اولنی طریقه دا چې نو کی چې زوم سره په بون کې کم سیلی استیو کلاس دا غي بریک ډاون شروع کی دنه کیلشیم نوځي دویمه طریقه دا دا چې دې کینل دا انسټرکشن ورکی چې تو دا کیلشیم چې دا راونی سر دا بهر مپری دا او وټامین ډی چې دا ایکټیویټ کا نو دا وټامین ډی بیا دا چل کی چې زمون سره اپ چې کم انټسټاین ني نو باقي چې دا کیلشیم چې دا راونی سی او دا غیر بعد چې دا بلډ لی ورکی نو په بلډ کې زمون سره کیلشیم لیول چې په دې طریقه باندې چې سیوا کیږي او دا سائیکل چې دا داسې چې جاری خو اس کیلشیم لیول چې کله کمی کی کله سیوا کیږي نو دې سره زمون سره دوه مسلې راځي اونلی مسئلہ دا ہائپر کیلشیمیا ہائپر چې دی مونږ زیات ته وایو کیلشیمیا مونږ کیلشیم د پاره استعمالو یعنی کله چې کیلشیم سیوا شي
यू इंक्रीज कैल्शियम लेवल विच लीड्स टू ऑस्टियोपोरोसिस एंड किडनी स्टोन कल चीज उम्र सारा कैल्शियम लेवल से वाशिंग हाडू को दे बीमारी रजी क्या रे तुम ऑस्टियोपोरोसिस बतावायो दते सर हाडू की जदी अगर देर ज्यादा नरमी कैल्शियम में ताकत हाडू को दे ताकत तो पर कैल्शियम जरूरी दे वो चीज कैसे वाकी इन ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी रजी दागने अलावा उम्र सारा किडनी स्टोन जोड़ेगी जगह जिक कला खुराक के कैल्शियम सेवाई ब्लड सर्कुलेशन में लाउशी ब्लड चिकला सर्कुलेशन के फिल्ट्रेशन दबारा चीरे किडनी चलाची नब किडनी के जमुन सरा कैल्शियम जमाशी और दागे ने चीरे स्टोन जोशी बल जमुन सरा हाइपो कैल्शियमिया चिकला कैल्शियम लेवल चीरे कमी की नो लो कैल्शियम आयन लेवल इन ब्लड लीड टू स्टकनेस ऑफ मसल द मसल द कार कार द पारा चीरे कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन द पारा चीरे कैल्शियम चीरे अगर पकार दे और चिकला जमुन सरा कैल्शियम निश्चित नो मसल चीरे आजम सरा सख्त चीरे बिया चीरे कार न गई एंड नर्वस प्रॉब्लम जमुन सर ची कम नर्व इम्पल्स थे अगर चिकल जमुन सर जी यानी साइनेप्स चिकल जमुन सर वाक्य की मैसेज चिकल जमुन सर चीजें केरी की नो दागे ना पारा चीजें हम ले कैल्शियम चीजें जरूरी थे और चिकल जमुन सर कैल्शियम नहीं नो बेस जमुन सर हाइपो कैल्शियम या दा बीमारी चीजें अंदा जमुन सर चीजें राजी नो दा पैरा थायराइड ग्लैंड जूम में तो मैंने बताया कोशिश भी है पर ये बस मोर पसंद लेक्चर चीजें अब इंशाल्लाह ताऊ तो चीजें सबाओ कम थैंक यू डेर मना